په سوکنو کې جونیئر والیبال ټورنمنت فائنل منعقد شو. دا فائنل د سوکنو او د مسیزو ترمنځ وشو. دې میچ کتو ته په کثیر تعداد باندې تماشایان راغلي وو. دا بیسټ آف فایو میچ وو چې مسیزو په 3-2 باندې دا وګټلو. زما د کلی نوجوانانو ته الکانو ته دا خواست دی چې داسې قسمه سرگرمیانو کې برخه اخیستل پکار دي. دې سره د یو زنده قوم د یو زنده معاشري سړی مثال ورکوي. نو چې یو سړی مطلب دا دی په غلطو محفلونو کې بازار چوک کې هسې ناستی نشو تماشو کې مشغولي، نو هغې نه ښه ده چې داسې د لوبو ګراوند ته مازدیګر کې راشي، دا ګینټه دوه مطلب دا دی د هغې اکټیویټي وشي. او زموږ دا کم پلیئران دي، نوجوانان دي، دوی ته حوصله شي. نو داسې قسمه یو خو زموږ کلي کې هسې هم ګراوندونه نشته. دا مسله ده لکانو ته یو چې دا غریبان ځانه چلته یو دغه ارینج کړي یو ټورنامنټ. نو زه یم چې دې لکانو له پکار دي چې دا لکان راځي او دې خپلو پلیئرانو له حوصله افزایي کوي. زه نن ډېر زیات خوشحاله شوم چې ډېره موده پاس په سوکنو کې مې والیبال وکتو. زه خو خپله چونکې والیبال سره ریلیټډ یم، د صوبائی والیبال اسوسیشن سیکرټری یم، خو ډېره موده پس بیا سوکنو ډېر خوشحاله شوم. دا ما اوس هم شاید بھائی سره دا خبره کوله، مونږ ٹرائلس کوو دغه کوو، مونږ له سوکنو سوک ډېر خپه شو چې 300-400 کھلاڑیان راشو سوکنو پکې سوک نه. نو زه انشاءالله چې زمونږ د طرفه د اسوسیشن د طرفه یا زما د طرفه اس قسمه چې څه قسمه داسې تعاون وي د سوکنو والیبال لپاره یا بل گیم لپاره، نو هغې کې به هم زه انشاءالله کوم. د والیبال لپاره خو خاص کر چې دای څه قسمه ضرورت دی، دای څه د بال ضرورت دی، دای د نت ضرورت دی، دای د کټ ضرورت دی، دای نور څه مالی امداد وي، نو انشاءالله زه به د خپل د طرفه د اسوسیشن د طرفه دای د داسې بد د والیبال ټورنمنټونه انشاءالله باقي چې سوي نو به مونږ کوم. ټورنمنټ خو ډېر ښه طریقې باندې چې نو اختتام کیږي لګیا دی، او زه به دا وایم چې د انتظامی والا خاص کر دې ټورنمنټ کې ډېره زیاته دلچسپي وشته، بلکې چې څومره کلاریان راغی دي هغه هم پر کې دلچسپي وشته. په دې موقع مهمانه خصوصي د تاجر انصاف رهنما شاهد بلال چمکني وو. مہمان خصوصی پر کھلاڑیانوں کی انعامات تقسیم کل او انتظامی اور کھلاڑیانوں تے دنگ انعام اعلانوں کو. دې موقع مهمان خصوصي د کلاریانو د نصب و ضبط ستاینو کا او انتظامی ته په کامیاب ټورنمنټ انعقاد کولو باندې مبارکي ورکړو.